په تیر دوران پسې مې ډېر وژړل، نن یو انسان پسې مې ډېر وژړل، د پردي ښار په دې پردو کوڅو کې پښتونستان پسې مې ډېر وژړل، د زورورو لاس ته ورسېد او په خپل ګریوان پسې مې ډېر وژړل، امیرا نه به قسمت کې زما که نه جانان پسې مې ډېر وژړل، تیر دوران پسې مې ډېر وژړل، نن یو انسان پسې مې ډېر وژړل، نن یو انسان پسې مې ډېر وژړل.